په سلامونو مارکلی کوم. په نننۍ ویډیو کې درته د استري موبایل د ګلاس بدلول طریقه ښیم. هیله ده چې ویډیو به تر پایه پورې وګورئ. نو راځم پیچونه خلاصوم. نو ګران ملګرو، اوس دا کومه د هغه تکمه چې دا د ګلاس ماشین د دې تکمه وایو، صفر ته چې دا ګل کېږي یا چې لیکلی د دې خواته روښانه کېږي. چې کله دا راجع اویا ته ورسېدل، هغه نه بعد موبایل پرېږدو. ښه ګران ملګرو، دا راجع اویا ته ورسېدله، اوس موبایل پرېږدو. په دې شکل سره موبایل پرېږدو او تر 100-150 پورې پرېږدو، تر څو ښه صحیح څنګه شي، نرم شي یا ګرم شي د حرارت په واسطه باندې، کوم چې ماشین حرارت ورکوي. ښه ګران ملګرو، دا ګرم شو. د ګلاس د ایستلو لپاره پلاستیکي کاغذو ته ضرورت لرئ، هم د اکسرې کاغذ وي. که پوهېدلی چې چیرې دا نرم نه ده ملګرو، بیا په د ماشین په ګلاس په ماشین به ږدئ تر څو ښه نرم شي، بیا په اسانۍ سره تاسو کولی شئ څنګه کوئ ویې باسئ. یعنې دا ګرم شوی خو لږ شانتې. او زه بیا دلته د ګلاس په ماشین ږدو. ګران ملګرو، کاغذ په دې شکل په دغه ځای کې داسې تېروو.
یو ځل بیا ګرموو. که چېرته ګیلاس ښه ګرم شي ګران ملګرو بیا په اسانۍ راایستل شي، که ګرم نه شي بیا لږ شانتې مشکل غواړي. ښه ګران ملګرو بیا کوشش پې کوو. پلاستیک به په دې ساحو کې نه غږوئ ځکه هلته ځینې ایسیانې دي هغه خرابېږي ګران ملګرو. د دې ریبن سره به ګران ملګرو ډېر فکر کوئ چې پرې نه کوئ ځکه دا د سکرین ریبن ده. خانو ملګرو سکرین خو مو ترې راوایستو سره د ګیلاس. اوس به څه کوو؟ اوس به دا وړه ریبن خطا کوو کومه چې د تکمو ده. ډېر په احتیاط سره تر څو پرې نشي. دا سریښې لرې کوو. سم ګیلاس ډېر زیات مات شوی ده. ګران ملګرو انتظار کوو تر څو ګیلاس ګرم شي. ښکاري چې ګرم وي دا تڼۍ کې کږو.
تر څو یې ځان ته ونیسي. ځان ته ونیو ګران ملګرو، دا تار دی، دې تار په واسطه اوس ګلاس ترې لرې کوو. داسې کش کوو. ښه ګران ملګرو، ګلاس هم په کامیابۍ سره وایستو. اوس یې داسې پاکوو په ګرم حالات کې د ګوتو په واسطه، تر څو ټول دا سریخ څنګه شي، پاک شي ترې. زه ویډیو سکیپ کوم، خو دا طریقه ده. ښه ګرانو ملګرو، ګیلاس هم پاک شو، ښه صحیح. نو اوس یې د سریخ کولو وخت را رسېدلی ده. په دې ځای کې لږ شانتې درویه یا دوه مخی سریخ ورته اچوو، هغه کوو، دلته یې لګوو. یو دې خواته نو ګران ملګرو، دا سریخ مو ورکو. داسې یې رالټوو. دغه دوو ځای کې کوم چې د باک بټن و هغه ده، دلته لږ لږ سریخ اچوو، دې برخه کې زیات نه. دلته هم لږ لږ سریخ اچوو. اوس نو سکرین دلته ږدو. په دې شکل سره
ملګرو کوشش به کوئ چې سریښ دلته هغه نشي ځکه داغ بیا پکې پاتې کېږي. دا پاکومه. ها ملګرو سکرین پاک شو. کوشش به کوئ چې خاوره ور نشي. نو دا سریښ ورکوو، ګم ورته وایي دې ته. په دې شکل سره یې پې اچوو. ښه سریښ مو ورکړو، ګم سریښ ګران ملګرو. اوس یې داسې کوو تر څو ټول ځایونه پې پټ شي. باید یو ځای هم تش پاتې نه شي. ملګرو دا خو وشو. اوس راځو ګلاس پرېږدو. تکمو ته همیشه فکر وي چې باید کار وکړي، بعضې وخت کار نه کوي. دا ګلاس ته ګران ملګرو. ګرانو ملګرو نو یوه بله نوې طریقه چې دغه دا ده، مثال چې کله هم سریښ ورکړو لږ به لمر ته دا موبایل داسې نیسئ، خپله یې سریښ وچیږي. فقط په 2 دقیقو کې دا سریښ مکمل وچیږي د لمر په واسطه. ښه ګران ملګرو اوس یې تخت ورته تړو. ښه ګران ملګرو پیچونه څه مو ټایټ کړل. دا هم جوړ شو.
نیله دا چې ویډیو به مو خوښه شوې وي او لا ملګرو سره به یې شریکه کړئ که چېرته مو زموږ یوټیوب چینل نه وي سبسکرایب کړی شمس نږدې مسعودي یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او ویډیو له ملګرو سره شریکه کړئ تر بیا پرې ښې چارې ښه وخت ولرئ